دا یو ورو سوال کړی دی چې کله ښځه او خاوند د یو بل سره میلاو شي او کوروالی وکړي او د یو بل نه خپل حاجت پوره کوي خو مني نازله نه شي یعنې مني ته لاړه نه شي بیا پې هم غسل لازم دی که نه د غسل د لازمېدو دپاره د منۍ وتل دا شرط دی الجواب یاده کوي دا خبره د سړي او د ښځې کوروالی چې کله دوی د یو بل سره میلاو شي په دوی غسل لازم شو اگر که مني نه یې تلي اگر که د مني خروج نه یې شوی بیا هم په دوی غسل لازم شو حدیث کې دا راځي ښه واضحه او دا مسلې موږ ځکه واضحه بیانو دا ګورې د غیرت او د خلاف نه دي باز ته دلته غیرت رایت شي پښتو دغه پښتو غیرت جیب کې کېده یا مال یې راکړه چې بوټان پې دله پاک کړه دا غیرت او پښتو هسې پالتو غیرت او پښتو دی چې د شریعت په مقابله کې راځي ډمان ګډوه پښتو نشتی اجراګان ګډوه پښتو نشتی ښه سپا اعلانونه کوه چې موږ مرکزي کولاو د ډمتوب دپاره پښتو نشتی سود خورا پښتو نشتی د ګاونډي زنانه په غلط نظر ورته ګوره پښتو نشتی بازار کې جنکو ته ګوره پښتو نشتی بازار کې جنکو لنډې تنګې جامې پښتو نشتی د انډیا فلم په کور کې دننه چلوه پښتو نشتی ډرامې په کور کې چلوه پښتو نشتی د ښځې لنډې تنګې جامې په کور کې دننه پښتو نشتی د پردو په مخ کې کنځلې کوه په کور کې د وړو په مخ کې د ښځې په مخ کې د مور پلار په مخ کې پښتو نشتی په بازارونو کې ستا ښځه دیسې او ستا مور دیسې په جنګ کې وایه پښتو نشتی خو چې کله یو عالم د شریعت مسله بیانوي الله دا باریک مسلې دي وایي باریک مسلې دي او زموږ د پښتنو معاشره د دې څنګه موږ نه خو درته پښتو دې راواله او جیب کې کېده یا پې دیوال ووله دیز کې ته پښتو کې دا مسلې واضحه بیانول پکار دي چې په دې باندې خلک پوه شي دا زه تاسو ته یقیني وایم ما نه تپوسونه شوي دي ډېر خلک د عوامو دا سوچ دی چې غسل کله واجبېږي چې کله مني وځي او د ډېر وخته پورې دا مسله هم دقه شان روانه کړې وه ښځه خاوند یو بل سره میلاو شو غسل به یې نه کوي چې دا خو مني نه اتلې زموږ نه مسله هغه داسې د حدیث کې دي ګوره او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د ټولو نه زیات غیرتي دی الله دی او بیا په الله پسې غیرتي هغه وایي زه یم دا غیرتي انسان خبرې دي نو دلته موږ د غیرت او پښتو نه سنډې را سنډې هر چا کار څوکي دا خبره ورته ورسوئ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ابو هریره رضی اللہ عنہ روایت تے په صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اذا جلس بین شعبها الاربع ثم جهدها چې یو سړی د ښځې د څلورو اندامونو په منځ کې کېناس یعنی دوه لاسونه او دوه خپې ثم جهدها بیا کوشش ته کوروالي وکړو فقد وجب علیه الغسل نو په ده باندې غسل لازم شو د امام مسلم پر روایت کې خو سره داسې ښه واضح راځي وان لم ينزل اگر که مني ترې نه یې تلي بیا پې هم غسل لازم شو خو دلته بله مسله دا یاده کوي د ښځې او خاوند میلاوېده څه ته وایي یعنې دا نه چې چا ذهن کې راشي چې ښځې خاوند میلاوېده یعنې مطلب دا چې بدنونه د یو بل سره میلاو شو غسل لازم شو نه چې کله د سړي عورت او عضو خاص د زنانه په عورت کې ورننوتو نو غسل پې لازم شو دې ته میلاوېده وایي او ځکه حدیث کې ښه صفا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي امام احمد امام ترمذي دا حدیث راوړی دی اذا جاوز الختان الختانا چې کله د سړي عورت عضو خاص د هغه ذکر د زنانه عورت سره صرف لګېده نه دي هغې کې ورننوځي اذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل بیا به غسل لازم شو بلکې عائشه رضی الله عنها په خپله دا وی الله اکبر وی فعلته انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم فاغتسلنا دغه شان ما او پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي بیا موږ غسل وکړو
د عائشة رضی الله عنها وی نو حاصل د جواب دا شو چې غسل لازمیږي اگر که د منی انزال نه شوی د منی د انزال داسې شرط نه دی د غسل دپاره والله اعلم